بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور ڈاکٹر امجد علی منسٹر فار ہاؤسنگ تاسو مخاطب یم. څنګه چې تاسو ته پته ده په 2023 5 اگست باندې خان صاحب غیر آئینی غیر قانونی گرفتاری شوی وه. یو کال وشو هغه پابندی سلاسل دی. په هغې سلسله کې خان صاحب پورا پاکستان کې پورا قوم ته او پاکستان تحریک انصاف کارکنانو ته کال ورکړی چې ان شاء الله په 5 اگست 2024 4 بجے صحابی کې به یو عظیم شان جلسه کیږي. د هغې دپاره تاسو چې څومره د پاکستان عوام یې څومره د پاکستان تحریک انصاف کارکنان یې تاسو به ټول لیډرشپ انتظار کوي په صحابی کې. نو 5 اگست ان شاء الله 4 بجے صحابی یاد ساتئ. شکریہ.